سلامونه او نیکې هیلې هیلهمند یم چې جوړ او روغ به یاست. دغه ورځ کې هوازي ډېرې سوي دي. حسن خان دلال هم دا خبرې کړې وې چې پاکستان او بعضې هیوادونه غواړي چې د افغانستان کې نظام سقوط کړي او بل کس راوړي پر ځای باندې کښېني او دا خبرې دي. او بیا په دې ورځ کې پاکستان لاسپوڅ جاسوسان هم لکه د مسعود تروریستي ډله او دا نور ډلې هم سره یو ځای سوي دي. دوی هم په فیسبوکونو کې خبرونه شروع کړي دي چې دا څه حکومت سقوط کړي او د حکومت د سقوط سره بل نظام به جوړېږي، بل څه شی به جوړېږي، بل دا دی او دا دی. دا ټولې هغه ډرامې دي، د هغه خوشباوریان دي چې په پاکستان کې شروع سوي دي. مګر نن په دغه ویډیو کې زه تاسو ته وایم چې ولې دا امکانات محدود دي او هیڅ امکان نه لري چې دوی وڅې کړی دوی حکومت دا ځل بیا هم نسکوره کړي. زه پر موضوع باندې خبرې کوم، تر اضافي خبرې تېرېږو. یوه خبره زه تاسو ته کوم، هغه خبره په خلاصو غوږو باندې واورئ. پاکستان د دغه څو کلونو کې چې دوی وایي چې یاره پاکستان او افغانستان حکومتونه سقوط کړي دي، پاکستان د اولې ورځې څخه تر ننه پورې هیڅ حکومت سقوط کړی نه دی. دا کوم حکومتونه چې سقوط شوي دي دا ټول د غربي هیوادو په مالي کومک، د غربي هیوادو په مشورو باندې، د غربي هیوادو په پروژو باندې. هغه غربي هیوادونو غوښتي دي چې دا سقوط سي، او که غربي هیوادونو غوښتي نه اوسي دوی د پاکستان هغه کارت نکاح هم نسي کولی چې په افغانستان کې حکومت سقوط کړي. که هغه اوس مثلا د داود خان حکومت سقوط شوی دی، په هغه سقوط کې پاکستان هیڅ رول نه درلودل. که د ظاهر شاه حکومت، شاهي حکومت، د ملت بابا ظاهر شاه حکومت نسکور شوی دی، هغه کې هم پاکستان رول نه درلود. بیا که نور محمد ترکی او ببرا کارمل او بیا تر ډاکټر صاحب نجیب ته دوره، دغه د نجیب حکومت هم چې سقوط شو پاکستان په دې کې رول نه درلود. دا ټول د غربي هیوادو پیسې وي، دا ټول د غربي هیوادو پروژې وي چې دا حکومت نسکور شو. بیا چې دلته د داسې حکومت راغی د اشرارو چې بیا بس طالبان پر راغله، د طالبان داسې هم چې هغه هم فرانسویانو جوړ کړ، خو ریګن پیسې ورته تایید کړی دي، او چې د اشرارو حکومت سقوط شو هم هغه هم د غربي هیوادو په امر سقوط شو. بیا د طالبان حکومت چې نسکور شو هغه چا وکړ؟ هغه هم د غربي هیوادو په امر په زور باندې وشو. پاکستان هیڅ کړي نه دي، د تاریخ په اوږدو کې دوی دومره توان هم نه لري، نه هم کړي دي. دا ټول د غربي هیوادو پروژې دي، مګر غربي هیوادونه اوس هیڅ وخت نه غواړي چې په افغانستان کې حکومت بدل سي یا په حکومت سقوط سي. دا یو خبره چې تاسو ته مې سپینه کړه چې د دې څخه بالکل تاسو بېغمه اوسئ. بله خبره دا ده چې اوس مهال پاکستان داسې وسلواله ډله نه لري چې هغه د طالب سره جګړه وکړي. که هغه ته وایي چې دی وایي چې داعش کې هم داسې کس به پیدا نه سي چې هغه درسې د طالب سره مستقیمه جګړه وکړي. که دغه د مسعود تروریستي کورنۍ یا بل جبهه مقاومت دا مقاومت زیر کمپل خو نه کېږي په فیسبوک کې، خو مقاومت نه کېږي، خو مستقیم ورته راشي په غرو کې ورته وجنګېږي. دا یو هم داسې کس نشته چې پاکستان پر هغه باندې اعتماد وسې وکړي، په هغه باندې پانګونه وسې وکړي، ځکه چې پاکستان هم په دې باندې پوهېږي چې دا پیسې که مصرف کومه بیا به عاید هم ترلاسه نه کړم، او دا ورکړي بیا به حکومت نسکور هم نه سي، او دا پیسې به هم موږ ته تللي سي. او پاکستان دا ورکړي غربي هیوادو داسې نه لري، پروژې نه لري، او عاید هم ملاتړ هم نه لري، ځکه چې غربي هیوادونه همدا اوس ټوله ملاتړ چې دی هغه په اوکراین باندې حق لري، هغه هېڅ وخت نه غواړي چې افغانستان کې د دوی ثبات خراب کړي، ځکه چې دا اوس غربي هیوادونه پر ایران، پر چین، په اوکراین او پر روسیې باندې اخته دي. دوی پر افغانستان باندې هېڅ وخت پانګونه نه غواړي وکړي او نه هم کوي. نو د همدې امله داسې ډله دوی نسي پیدا کولی چې هغه د طالبانو په مقابل کې وجنګېږي او دا حکومت یې سقوط کړي. بله خبره دا ده چې پاکستان حکومت دومره ضعیفه دی چې هیڅ تروریستي ډله نور نسي سپورټولی چې هغه وسې کړی بیا په افغانستان کې ناامني رامنځته کړي او افغانستان حکومتونه نسکوره کړي. دا په ضمانت درته وایم چې نور هغه اقتصاد د پاکستان سره هم نشته او نه هم د غربي هیوادو پروژې ورته شته چې بیا پیسې ورته ورکړي او دا به دا کار وکړي. نو غربي هیوادونه چې دي نور پر پاکستان باندې اعتماد هم نه کوي او نه هم کولی شي. بله موضوع چې ده هغه دا دی چې د نړیوالو قدرتونو موضوع ده. پاکستان کې وګوره، پاکستان تل غواړي چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې لاسوهنې وکړي، مګر دا ورکې د غربي هیوادو زور ورسره نشته چې هغه داسې په افغانستان دا اوس چې هم دی څو ځله ناکامه شوی دی په دا خاطر باندې چې د غربي هیوادو پروژه نشته، د خپله غواړي خپل په زور باندې کار وکړي، خو چې له نیکه مرغه زور یې نه رسېږي، خو هر ځل هم ناکامه دی. بله خبره دا ده چې دا اوس کې د طالبانو پر ضد باندې داسې منظمه ګروپ نسي جوړېدلی، داسې منظمه ګروپ نشته چې هغه دې وجنګېږي. زه یوه خبره تاسو ته کوم، دا خلک وایي چې د طالبان ته د حکومت تحفه سو یا طالبان ته ورکول سو. زه تاسو ته وایم 20 کاله
شل کاله منظمه جګړه ملیټري جګړه چې ده هغه هیڅوک نشي برابرولی. دا چې طالب شل کاله د هر څوک یې د خپل د ګروپ ته داخله کړی دی او خپل وسله یې په لاس ورکړې ده او خپل د ګټو په خاطر باندې جګړې استولی دی. داسې څوک نشته چې دا رقم برته داسې قوت د سره جوړ کړي او منظمه ټیم د جوړ کړي چې هغه د طالب په ضد باندې وجنګېږي. داسې منظمه داسې د طالب سره نشته او د مخالفینو سره نشته، نه د شمالي ټلواله سره شته، نه مثلا په داسې کې نور مذهبي ډلې ټپلې دومره قوي دي چې راسي د دوی په ضد باندې ودرېږي. نو دا زه درته په ضمانت وایم چې دلته د اوسني نظام د سقوط لپاره هېڅ داسې امکانات نشته او دا یوازې د فیسبوک لیکنې دي. د فیسبوک لیکنې کې باندې هېڅ هم نه کېږي. بله همدا خبره دا ده چې تیر ځل باندې چې کومه جګړه په افغانستان کې شروع وه، په هغه سیمه کې په هغه وخت کې وګوره چین هم د دغه جګړې ملاتړ یې کولو چې باید شوروي اتحاد له منځه ولاړ شي. ایران هم همدغه جګړې کوشش کول چې شوروي اتحاد له منځه ولاړ شي. عربو هم کوشش کول چې شوروي اتحاد له منځه یوسي. هند هم کوشش کول چې شوروي اتحاد له منځه یوسي. مګر دا ځل خبره دې ځای ته نه ده چې ووایي چې یاره ایران به هم وغواړي چې حکومت نسکوره سي، روسیه هم وغواړي، عرب هم وغواړي، هند هم وغواړي، چیني هم وغواړي. دغه ټول هیوادونه اوس دا ځل په دې سلا دي چې په افغانستان کې اوسنی نظام، اوسني طالبان چې دي د دې نه بغیر بل کس نشي کولی چې افغانستان امن وساتي. نو دا یعنی سیمه هیز دا څه هم په همدغه وکړه چې باید په افغانستان کې همدغه کسان پاتې سي او جګړه باید ونسي. د جګړې ضمانت هیڅوک هم نشي کولی. وهم مهمه موضوع چې زه تاسو ته دا یادونه وکړم، پاکستان خپل په دومره مرداریو کې ګیر دی چې اوس هلته وګوره ټي ټي پي خپل زور یې اخیستی دی. هلته د پښتانه ځینې مخ په جلا کېدو دي، بلوچستان مخ په جلا کېدو دي. یعنې پاکستان چې که هغه تیر ځل په افغانستان کې دوی خپل جګړې ګرم ساتلي وو، په هغه وخت کې سند ځینې جدا نه و، بلوچ ځینې جدا نه و، پښتون ځینې جدا نه و، بل د سراکۍ ورڅخه جدا نه وي. دا ځل خو هلته په پاکستان کې هر یو خپل ځانه پاچاهي لري. ته ورځه د بلوچ په سند کې هغه سندیانې هم مستقیمه وایي چې موږ خپل ځان ته یو قدرت یو. بیا په سند کې هلته ام کیو ام مهاجر چې دي هغه هم وایي چې موږ یو قدرت یو. بلوچستان خو بیخي د سره یې نه مني. هغه خو په بلوچ کې خو ګلخان لا نشته چې د خلاصه کړي چې حکومت ورسره ومني. بیا په پښتنو کې هغه د پی ټي ایم را پیدا شوی دی چې اوس بالکل وایي چې مقبوضه پښتونستان دی. یعنی دا هر څه پاکستان په ژوند دې حالت ته رسېدل نه وي. نو په داسې یو حالت کې پاکستان هېڅ وخت نشي کولی چې د افغانستان په ضد باندې بیا یو ټیم جوړ کړي. او دا بالکل معلومدار خبره ده چې پاکستان هغه قوت چې 10 کاله 20 کاله مخکې درلود هغه قوت اوس نه لري. په آخر کې یو بله موضوع چې ده هغه دا ده چې د افغان ولس چې هر ځل هم چې یو بهرنی تجاوز پر دې باندې شوی دی، د یو مټې راولاړ شوي دي او د هغه هېواد یې کلک جواب ورته ورکړی دی چې هغه مثلا که هغه انګریز و، که هغه د مغولو، که هغه روسو، که هغه امریکایي و، که هغه بلا و، هر بلا چې راغلی و دلته ښه جواب یې لیدلی بیا تللی دی. نو دا تور پنجاب خو دلته داسې وډبوئ، داسې ډبولی چې بیخي بیا په ژوند هم دی به ټینګ نیسي. نو دا هم زموږ د قوت نقطه ده چې دلته زموږ ټول قومونه بیا ولاړېږي. دا یو څو د کولاب جاسوسان چې د کولابي مهاجر چې په سیمه کې پراته دي، دوی هیڅ وخت هم نشي کولی چې د افغانستان په اوسني حالت باندې دوی تخریب رامنځته کړي او هلته خلک یو موټي کې د دې حکومت په ضد باندې دوی پاڅونونه رامنځته کړي. نو دا ټولې خبرې چې سره یو ځای کومه، نو دا ټوله د فیسبوک او هوایي ډزې دي چې دوی کوي. او په حقیقت کې هم هیڅوک هم نشته چې اوسني خلکو سره، اوسني چارواکو سره دوی مقابله وکړي. دا څو ورځې مخکې هم دوی ویلي وو چې په هرات کې هلته وسلوالو یو پوسته سقوط کړی دی. بیا چې پوښتنه وکړه ټک لا سوی نه و په هرات کې. حتی خلک د هرات هم خلک لا خبر نه و چې داسې یو پېښه شوې وي. مګر په پاکستان میډیا کې ویلي وو چې د مسعود زوی بیا داسې کارنامه یې کړې. هېڅ خبر نشته. دا فقط ټوله د فیسبوک او د سوشل میډیا ډزې دي. په حقیقت کې داسې څه نشته. نو هیله مند یم چې په افغانستان کې د جګړې مخ ونیول سي. نور دا ولس د جګړې توان نه لري. موږ د اوسني حکومت
بالکل مخالفه یو. موږ باید یو سم حکومت باید ولرو، موږ باید یو منظمه سیستم باید ولرو، موږ باید یو منظمه تعلیمي سیستم ولرو. هر خوا کې موږ ستونزې شته، دا ستونزې باید حل سي. مګر په افغانستان کې بیا ځلې جګړه د هیڅ افغان خواهش نه دی او هیڅ افغان هم نه مني. زه خپل هم نه منم. زه غواړم چې اصلاحات دې راسي. د اصلاحات د په منځ کې چې کومې ستونزې دي هغه باید حل سي. هغه باید ټولو قومونو ته حق ورکول سي. ټولو قومونه باید خپل ځان په دې هېواد کې حاکم وګڼي. نو دا حالت نه منم چې داسې ملاکراسي وسي. مګر دا حالت هم زه نه منم چې بیا دې تور پنجاب راسي، بیا په موږ باندې تفریقه رامنځته کړي، بیا جګړه رامنځته کړي. د دې بالکل مخالفه یم. مګر هغه ملاکراسي هم نه منم، خو هیله مند یم چې دا ستونزه په خبرو په افغانستان کې حل سي. دا د نن د ویډیو هیله مند چې اوس هم ترلاسه کړو. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې. سلامونه. موږ ډېر موضوعات جوړ کړي دي. که سیاسي موضوعات غواړئ ووینئ نو دلته کلیک کړئ، او که غواړئ اقتصادي موضوعات وګورئ نو دلته کلیک کړئ، او که غواړئ چې د تل لپاره راسره واوسئ نو دلته کلیک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. مننه.